حقانی ته پاسپورټونه لکم جن لاړل او چیر تور تلاړو په کومې تیاری کې قطر تلاړل دغه کا جواب کیو سره. مبین صاحب ګورې دغه ټول مسائل خو واضح دي، دا ټول چې په قطر کې چې څومره د قطر د دفتر چې څومره غړي دي هغه ټول دي افغانستان پاسپورتونه لري، بلکې دی افغانستان د پاسپورتونو اداره الته ورغلی ده، دوی ته دا تکلیف هم نه ده ورکړی چې دوی کابل ته راشي پاسپورت واخلي، دوی ته الته ورغلی دي، دوی بایومیټریک هم کړی ده، پاسپورتونه هم ورکړی دي، د همدې هیواد پاسپورتونه. موږ د دې خاورې یو، د دې خاورې د پاسپورت د تابعیت حق ده، د دې جغرافي د پاسپورت او تبعیات. قاری صاحب د پاسپورت د تابعیت تذکره دا د جغرافي اړوند دي، دغه پاسپورت او تذکره دا قاری صاحب نه اشرف غنی د امریکا نه راوړي دي، نه بل کوم دوه تابعیت د بل هیواد نه راوړي دي، چې دی په موږ احسان واړوي چې تا ته ما تابعیت او یا پاسپورت درکړی ده. دا د دې خاورې د هر وګړي د هر اوسیدونکي حق ده، هغه که ستا سره جنگ کوي، که ستا سره په مخالفت کې ولاړ ده، که ستا سره موافق ده، دا د دې خاورې د هر اوسیدونکي حق ده او دینه ته څوک محرومولی نشي. ته ژوند په پاکستان کې کې او دلته د تذکرې غوښتنه کې راشه، خپل وطن ته راشه، خپل وطن کې راشه، د خپل اردو ملي د نوبات دي تانه د لطفا نوبات مراعات کدا. قاری صاحب خبرې ختمې سی، بیا به خبرې وکړي لایف کې. هغه مجان bale موبین صاحب، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم تاسو ټول لیدونکو ته او تاسو نه هیله کوم چې دا غاری خنزیر چې په بندیانو په اسیرانو باندې زړه نه سیزي او د هغوی د مرګ غوښتنه کوي او هغوی په تریشر کې اچوي، د تاسو نه هیله کوم دا حقیقت کوي. زبیر صاحب البته موږ د بیان ازادۍ ته په احترام سره زبیر صاحب د بیان ازادۍ اسلام احترام ورته خیر نشته، خو دغه د جامعې کې هغه کې د بیان د ازادۍ څه دوی خبره کوي دا د پرې نه خوده. البته زبیرم نه پرېږدم، البته زبیرم نه ما دي تعالی فلم کتلی دي، ما دي تعالی فلم کتلی دي، ما دي تعالی فلم کتلی دي، ما دي تعالی فلم کتلی. ګوتا کاتکا، ګوتا کاتکا، ګوتا کاتکا، ګوتا کاتکا، تختبانا، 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 ما نه دي ورکړي، ما نه دي ورکړي. ته په لایپو کې خپل کنګل کې قاری ساده خبرې مکوا، ولا سترګې دې باسم په لاس کې در کوم بدمشي بنه کې. ګوتا کاتکا، ز قاری سعید تر غلایم، ز قاری سعید تر غلایم، قاری سعید تر غلایم. بس کرا دی په جی کې نه ګوتا کاتکا، دا ګوتا باندې وای تاسترګ باسم، ولا اخبار کې در باندې و باسم. ودرې ګلک صبر وکي زبیر صاحب، خیر د هیله می داد چې تلک صبر وکا چې دا قاری صاحب راشي. قاری صاحب هغه قاتسو تختما، قاری صاحب تختما، زمونږه سیران، زمونږه بندیان په بد نوم یا د وی ورور دغه خلکو ته وخت نه. قاری صاحب هیله مو داد چې راشه، زکه چې دا خلک تختی، دا جواب نه لري. هغه دی ولی قاته کدل ته په نوبتی چاته اجازه نه ورکوم، نه زبیر ته ورکوم، نه بل ته د چا سلام. اوروره مرزه لایف ترسوز قاری صاحب راواخلم، یا قسم مرزه ترسوز قاری صاحب راواخلم، هغه سره خبرې وکي کنه دی د په علاج زخه پیګم. ما دي تعالی فون ډیر کتلې دي قاری صاحب، نو هیله مداد زبیر صاحب، خدای دی وبخا زبیر صاحب، هیله مداد چې قاری صاحب خوستی صاحب نه د دې خاطر خبر او کړ ورزه قاری خوستی خبر نه پوه. صحیح شو، بالکل قاری خوستی سره وګګه، بالکل نه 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 ګورا. خیر دا زبیر صاحب هیله می داد چې نوبات مراد شي. بل بل زبیر صاحب تاسو قاری صاحب پریک دی، قاری صاحب محمدی پریک دی، ماسره ګور اعظم مولا هیبت خان ته خیر وایم، ولی ما تخپل شخصیت مهم ده، زه خو تاسو سره په ادب کور سسپا توهین مکه ولاو ده، تل باس نه تخته. زه پویګم چې ته دې جرأت نه لرې چې تل قاری صاحب سره خبرې وکې، ته دا استعداد نه لرې، ته تخته. مبین صاحب توهین کوي کنه قاری صاحب؟ توهین کوي، قسم دې په خدای دا تخته، دا ګیر ده نن، تخته به نه، نن به باس کې تخته به نه، توهین به نه کې. چې ما ته توهین وکي نری دا پریخای چا پریخای ولې دې اجازه ورکړه تر اخره پوری چې ګور را خنزیر کلمه استفاده کی
غلی کینه خو ما ته معلومی بس خبرې دې پرېږده سوال جواب ته راسه تکته مله موضوع نه سوال جواب بله صحیح شو صحیح صحیح شو شاهین صاحب کاته سه لایف نه کاته سه لایف نه کاته سه شاهین صاحب صحیح شو زه به هم کاته سم یو تم وخت نه ورکو یو تم تکته نه یو تم دا د زم کته قاری صاحب مهرباني وکړئ قاری صاحب مهرباني وکړئ قاری صاحب محترم ګوره ما تا به دوه په دو دلته سره وغږیږو او دا اوس د اونیم زره لیدونکي ما تا ګوري زه به تا نه پوښتنې وکړم صحیح ده که زما پوښتنې ته د جواب راکړو وروره چې ته راسره په سړیتوب غږیږي زه سره په سړیتوب غږیږم او چې تا هغه بل هلک ته د وخت ورنه کړې خبرو او زبیر چې کله راغی دته د کنځلو ښه تر اخره پورې وخت ورکړه چې وروره موږ ته وروره د حیواناتو کلمې استفاده کړي نو زه مجبورېږم چې هغه چاته همدا الفاظ استعمال کړم چې ته پرې ډېر دردېږي ته پرې ډېر ځورېږي ته پرې ډېر غږېږي نو ما تا په خپل سره پاس کوو قاري صاحب باس مو په پاسپورټ باندې وو باس په دې باندې وو چې ګورئ تاسو د کابل حکومت ته اداره وایي ټوله نړۍ په رسمیاتو باندې پیژني په ټوله نړۍ کې زمونږ بیرغ په رسمیاتو پیژندل شوی ده آیا تاسو غواړئ زمونږ دا بیرغ کته کې بیرته به دا سپین بیرغ جوړوئ مبینه ته ورکشه ته خوښه مبینه ته ورکشه ته خو بیا راغله کین الله دا خبرې مکوا زه کوربه یم د دې لایف مبینه مبینه ته یو څه مبینه ته یو څه قاری صاحب مهرباني وکړئ ګوره قاری صاحب بس نه متخ ته زه پیګم چې ته لباس نه تخته قاری صاحب ته لباس نه تخته دا اسی جنجال جوړ کړي ګوره مام در نه کړو مام در نه کړو دلته هغه نه تخته مې قاری صاحب بلوز هم تخته دلې او قاری صاحب دنه مې بلوز یو پښتنه کړو ورو ورو تخته دلې قاری صاحب ما ته و اسلام تعریف کا ما ورته ته سوشل تعریف کا زبر ته اسلام تعریف کم قاری صاحب مهرباني وکړئ تاسو ګوره دا بحث مګ اسلام تعریف کرا زه قاری صاحب مهرباني وکړئ موږ تاسو دا بحث ونیم زره کسان ګوري د خلکو شوق داده چې موږ تاسو نه معقولې خبرې واوري د موږ تاسو نه د غسپکی سپوري یا ماوته به د خبرې وانه وري ورته ما ته کوم چې هغه کیږي خپلز ماته یو طالب ویلې په مسنجر کې خو به سر د موږ تاسو د لایف قاری صاحب ابروز یو طالب په مسنجر کې ډېر خو باس را سره وکړ هغه ماته ویلې چې تاسو زمونږ په مشران ته ولې توهین کوي ما ورته ویل نو ته خو وګوره زه چې یا لایف راځم یا یو پوسټ کوم یا یو لیکنه کوم ستا مولا دی تا قاری دی تا مفتی ګوره یو عام سړی که کنځلې وکړي خو موږ زه هغه دینه نه ده خبر چې سباب المسلم فسوق نو ته خو مولای ته خو په دې باندې خبرې نو هغه بیا مې ورته ویل ماخذه یو مثال به د همدا مبین درته درکړم صحیح ده هغه ویلې وایي زمونږ په طالبانو کې مبین چې ده وایي دا د طالبانو په قلمجار مشهور ده وایي دا بې عقل ده ګوره قاریسا ما لما نه چې د تا سکون جای سوازي هغه ما ته معلوم ده قسم مې د په خدای ده د ما سکون او چې د تا سخلې ماتې سولې موضوع ته راسه کنه زه قاری صاحب کټ کوم ما او تا خبرې کوو مبین صاحب تاسو مهرباني وکړئ مبین صاحب قاری صاحب ګوره مبین ورور چې دای موږ مبارز ده د موږ ملګری ده او د دې هغه خلکو چې هغه موږ تکنزل کوي سپکې سپوري وي واقعیت دا دی چې هغه د دنه سخت سوځي او سخت په تکلیف دي مبین صاحب د موږ یو مبارز ده او خپل موضوع ته راشو خپل موضوع ته راشو خوستای قاری صاحب موضوع ترازو زما پختنه تر نه دا و چې ورور از دغه موضوع سره تیری ګرازو خپل اصلي موضوع معروف ده او په ټول نړۍ پر رسمیت پیژندل شوی دا به کته کوي سپین پورته کوي دا ولسته د منلو نه ده دا ولسته د منلو ده آیا تاسو به هم دا کار کوي وګورې قاری صاحب یو د بیرغ د پورته کولو موضوع ده د بیرغ د پورته کولو موضوع ته د دې به جواب ورکړي ګوره دا معروف بیرغ اسلامي امارت درې جواب درکوم جواب در کوم قاری صاحب ماته لګ وخت راکې یو بل ته وخت ورکو ولته خبرې کو سوال مطرح کو بیا بس زه جواب در کوم بیا چې کله زما وخت زما سوال وخت ته زه به سوال کوم ته به جواب راکوي کما سره سوال نه ته به سوالونه کوي زه جواب در کوم خو په نوبت چې خبرې وکړو دا خلک زما ته لایف ګوري دا خلک مایوس نه شي او دا خلک داسې یو فکر ونه کوي چې دا څوک سر لګیا دی او څه سره وایي زه ته باید معقوله او نرمې پستې خبرې وکړو سره په متقابل احترام وغږی سره یو بل ته اول خو د بیرغ خبره ده ګوره اسلامي امارت بین الافغاني مذاکراتو کې دغه مسایل څېړي اسلامي امارت اوسه پورې نه دي ویلي چې ستا بیرغ پورته کوم ټیټوم خپل پورته کوم یا خپل پورته کوم ټیټوم ستا پورته کوم دا د بیرغ خبره
دغه دی بین الافغانی مذاکرات او موضوعات دی بین الافغانی مذاکرات کو په دې باندې افغانان خبرې کوي. اسلامی امارت امریکایانو ته هم دا حق نه و ورکړی چې په داخلي موضوعات دوی سره وغږیږي، هغه موضوعات چې هغه په افغانانو پورې تړلي دي. پاتې شو تاسو وویل چې دغه بیرغ یا دغه د کابل ادارې چې موږ بولو دا نړۍ په رسمیت پیژني. ګورئ، اول خو د یو نظام د مشروعیت دپاره د نړۍ رسمیت پیژندنه معیار نه ده. د یو نظام د مشروعیت دپاره ډیر شیان لازم دي چې باید هغه نظام یې ولري. زه به تاسو ته لنډ او ساده مثال ووایم. دغه اشرف غنی چې کله ځان بریالی اعلان کړو په دې انتخاباتو کې، هغه د ټاکنو کمیسون د بریالی اعلان کړو، تر هغې وخته پورې چې کله د امریکایانو او د اشرف غنی په منځ کې یوه معامله منځ ته راتله، یوه معامله کې ده، تر هغې وخته پورې د ځان مشروع ولسمشر باله د دې هیواد. ولې په نړۍ کې یوه هیواد هم، حتی په خپله امریکایانو هم د ولسمشر په توګه په رسمیت نه پیژندو؟ نو که چېرته دا د نړۍ رسمیت پیژندنه د یوه هیواد د مشروعیت دپاره معیار وي، نو دا سړی دا یوه میاشت چې په دې چوکۍ ناست و، دا په کوم مشروعیت په دې چوکۍ ناست و؟ زه وایم چې د نړۍ رسمیت پیژندنه معیار نه ده. زه تاسو ته بل یو ساده مثال درکوم. هغه کې په د امریکې سره په څنګ کې د هیواد نوم زما نه ذهن نه لاړو، چې د امریکایانو او د روسانو په خپل منځ کې لانجه ده، وینزویلا، خدای، وینزویلا کې لانجه ده. وینزویلا کې امریکایان یو سړی په رسمیت پیژني، روسان او دې طرف ته نوره نړۍ بل سړی په رسمیت پیژني. روسان د یو چا سره ولاړ دي په رسمیت پیژني، روسیا ده او چین ده او دغه ټول هیوادونه دا د یو چا سره ولاړ دي، امریکایانو د ناټو غړي هیوادونه دي بل چا سره په څنګ کې ولاړ دي. نو ګوره، یوازې رسمیت پیژندنه دا د هوا د یو نظام د مشروعیت دپاره بسنه نه کوي. د کابل اداره نه د قضی اداره مشروع مهمه ده. بالکل واقعیت ده، مهمه ده. ګوره، ستاسو د نړۍ سره باید وطن کې کوتک نم کار اخیسته، د کبرو د غرور نم کار اخیسته، د وهلو ټکولو نم کار اخیسته. قاری صاحب، په نهایت کې دا شو چې ورور سقوط سره مخ شوی کنه. قاری صاحب، هغه خو ګوره، قاری صاحب غږ دې بند شو، د پیغام چې ټولو ته بندې کې یوازې ماته بند شو. قاری صاحب محترم، آواز دې نست. زما غږ درځي؟ نور شیان هم ضرور دی چې هغه باید ته په لاس کې ولرې. ستاسو دغه دا هر څه زما غږ درځي قاری صاحب؟ اوس غږ دې صحیح ده. ها، نو تاسو وویل چې اسلامي امارت پخوا مشکلات لرل، دلته فقر و، چا په رسمیت نه پیژندو. دغه دا ګوره، د بحث یو اړخ ده. موږ هغې خواته نه ځو، که هغې خواته موږ بحث ته ځو، هغه اوږد بحث جوړیږي چې اسلامي امارت په هغه وخت کې د مشکلاتو سره هم مخ و، ځینې اشتباهګانې او غلطۍ هم وشوې. ولې په مجموع کې هغه نظام داسې یو نظام و چې هغه د دغې نظامونو نه، د کرزي د ادارې، د دغې ادارو نه یعنی یو په سله د هغې نه بهتر و. دلته په دې هیواد کې که هر څه و، خو د ارګ په څو مترۍ کې خلک د لوږې نه مړه کېدل. دلته که هر څه و، خو دلته هیوادوال دغه حالت ته نه ورسېدلی تا به اوس چې په کوم حالت کې دي. په هر صورت هغې بحث ته نه ځو، ځکه بحث به ډېر اوږد شي سره، هغه به په خپل ځای پرېږدو سره هغه هغې خواته که. اوس موږ تاسې په دې غږېږو چې د کابل اداره دا کوم ټیم چې دوی اوس معرفي کړی ده د مذاکراتو دپاره، دوی اوس کوم ټیم معرفي کړی ده؟ د اسلامي امارت د نن ورځې اعلامیه دا وه چې دغه ټیم یو خو همه شموله ټیم نه دی، بل دغه ټیم دی د کابل د ادارې د نظام په نمایندګۍ د موږ سره خبرې نشي کولی. ټول جهتونه د افغانانو په حیث راشي. دا ګوره، د اسلامي امارت یو معقول دریز ده
اسلامی امارت نشی کولای. تاسو وینئ چې اوس اشرف غنی دا اوس په افغانستان کې کوم حال روان ده. افغانستان په تاریخ کې د داسې بدو حالاتو سره نه ده مخ شوی هیڅکله هم. قاری صاحب محترم،